مونږ مخکې کار کړی و په دې ډیټا ټایپس باندې چې کوم ډیټا ټایپس دي مونږ سره، هغې کې مې صرف لیکلي چې چار دی، سټرینګ دی، فلوټ دی، شارټ، لانګ، ډبل انټ، دا ډیټا ټایپس دي. نور هم شته، وخت وخت سره به چې راځي استعمالو به. او نن کار کوو دی کنډیشن کې، یعنی مونږ څنګه ارتمیتک آپریټر استعمالولی شو. ارتمیتک آپریټر ویل کېږي پلس ماینس ضرب ډیوایډ، دې ته ارتمیتک آپریټر ویل کېږي. صحیح ده، دا مونږ څنګه استعمالو پروګرام کې، دغې باندې کار کوي. ورکوټ غونده کې پروګرام جوړو، کیلکولیټر بیس غونده کې. صحیح ده، هغې نه علاوه هغې کې به اف کنډیشن هم استعمال شي، یعنی سناس هغه کنډیشن چې کله لګي مونږ سی پلس پلس کې ویلي هغې باندې مونږ کار وکړو. نو پروګرام جوړو، فسٹ نمبر کې دوه نمبر یا اخلم، مثلا نمبر ایکول ٹو ففٹی یا ففٹین، نہ شانتی انٹیجر نمبر ٹو، نمبر ٹو ایکول ٹو سکسٹین، خا دو نمبر میں واغستی زب واڑ دا دو نمبر پلس کم. صحیح ده، یو میتھڈ خدا رہے چی بل نمبر واخلا پاگے کی پلس لگے سی پلس پلس کے سیم ہمارا کانسیپٹ ہے. مثلا نمبر تھری ایکول ٹو نمبر نمبر پلس نمبر ٹو، یعنی نمبر ون نمبر ٹو را واخلا هغه مونږ سره پلس کړه. دې ډیټا ټایپ باندې مینشن کړل انٹ ډیټا ټایپ دی. ښه، نو دې طریقې سره مونږ کولای شو دو نمبر خپل مینس کې پلس کړو، دریم ویریبل واخلو دا پکې پلس کړو. یو دا طریقه ده. یو طریقه هغه ده چې ډایرکټ سیستم ډاٹ آؤٹ نه کار واخلي او دیزی کې پلس نشان ولګي. مونږ په دغه کې په سی پلس پلس کې به چې کله بل ویریبل سره ایډ کوو، مونږ لیکو سی آؤٹ، داسې به مونږ لیکو. مثال په توګه مونږ داسې لیکو سی آؤٹ، دا مونږ لیکو مثلا یا حمید یو نوم بمولی کو، بیا هم دیزی کی ڈبل کوٹیشن ورک تو مطلب ویریبل نوم بمولی کو، دا ویریبل مطلب بیا بس سی آؤٹ کی دو دی نوم سرا، یعنی تا بلکی کن کنٹینیشن. کن کنٹینیشن دا مطلب دو ویلیو پا یوزی کی یوزی کا، دو ویلیو دی ڈیفرنٹ ویلیو دی خو یوزی کی تا یوزی کلی. پا جاوا کی جدا کار کلا کے تو دو ویریبل اخپل مینس کی یوزی کے تا پا پلس آپریٹر نکار اخلی، دلتا اگر کوٹیشن نکار نا رسد کی پلس استعمالی کی صرف. صحیح دا، خادیزی کی مونگ لکلے شو مثلا ایڈیشن، ایڈیشن آف ٹو نمبرس ایکول ٹو، ہاں دلتا پلس نشان ہم لگاولے، دلتا بیا اگر نمبر مینشن کئی کم کی چدا ایڈ کی گئی پدی ویریبل کی مونگ سر دا دو ویلیو ایڈ کی گئی ہم دا نمبر بدلتا اولی کئی. صحیح دا، تب اولی کئی نمبر تھری. ہاں دا مونگ تسو کی، ہاں دا پنزل شو دا شپاڑس شو دا دوانا سلام دا دوانا با جمع شی او دا به مونږ سره پرنٹ شي په سکرین باندې پرنٹ شي. دا یو ساده ارتمیتک اپریټر دی چې هغه ته ویل کېږي پلس ایڈیشن. صحیح ده، دې طریقې سره مونږ ایڈیشن کوو. پروګرام چې کله رن کوو بیا مونږ ته سکرین باندې ڈسپلے کې 15 او 16 چې جمع شي 31 بیا ڈسپلے کې مونږ سره سکرین باندې خالته وي ایڈیشن آف ٹو نمبرز ایکول ٹو 31، یعنی مونږ ته ڈسپلے شو. صحیح ده، تخکاری تخکاری خدا خو مونږ ایڈیشن وکړو. دغه شان د سبټریکشن هم کولای شو، ډیویژن هم کولای شو، ملټیپلیکیشن هم کولای شو، کوم چې ستاسو خوښه وي. صحیح ده، دلته صرف نشان چینجیږي، بس صرف ماینس تبه مونږ سره ماینس کیږي. اوس د دوه نمبر بیا خپل نه ماینس شي بیا مونږ ته یو ریزلټ راکړي. مونږ ته علاقه ماینس ون، هغه ځکه چې پنځلس نه شپاړس ماینس کې خو ماینس ون پاتې کیږي، شپاړس غټ دي مونږ سره. دغه شان د ضرب کې دا صرف نشان بدلوه، ضرب هم کولای شي. دا وی 240 دینه راځي. دا شان دي تقسیم دي، تقسیم هم کولای شي. ټول اپریټر چې سمرم ارتمیتک اپریټر دي ټول استعمالولای شي. دي ځکه صحیح ده، زیرو راځي، اصل کې زیرو نه راځي بلکې اصل دا پوینټ سمثینګ راځي. خو مونږ انټیجر ډیټا ټایپ اغېسته کړه، ډبل واخلو به پوینټ هم مونږ ته خو خي کولای شي دا ډبل کړي. ها زیرو پوینټ زیرو هم نه صحیح، مې دي ځکه بادام ډبل کو دا ریکارڈ مونږ سره صحیح آنسر راځي. ها 0.9375 راځي. صحیح ده، دا صرف پلاٹ ڈبل د وجه نه مونږ سره دا نه راتلو. ها دا خو مونږ صرف په دې باندې باسو کو چې ارتمیتک اپریټر مونږ څنګه استعمالولی شو او څنګه فائدہ دی اخیستلی شو. یو بل کانسیپټ استعمالو چې یوزر نه ډیټا څنګه اخلو. صحیح ده، دینه پس به اف کنډیشن باندې باسو. صحیح ده، یوزر نه ډیټا څنګه اخلو په جاوا کې. ها جاوا خو مونږ سره پیور ابجیکټ اورینټیډ دانو دی کې به هر ټیم کې کلاس او ابجیکټ خبره کیږي. صحیح ده، کله چې مونږ یوزر نه ان پټ اخلو نو د سی پلس پلس شانتي سی ان نه لګو ډایرکټ ان پټ نه اخیستل کیږي. دی کې به تمخ کې نه یو لایبرری سیستم برابر ہے. مطلب وو بلی کې سکینر. صحیح ده، ان پټ تا سکینر کلاس دے، ان پټ ای ابجیکټ دے. ها ان پټ ای ابجیکټ دے، دا نوم نه ستا ستا خو خد اؤټ پټ ورکو ان پټ ورکو چې سنوم ورکو هغه مغه نوم اخلي. صحیح ده، زه فل ان پټ زکه ورکوم چې هغه نوم به صحیح وسی. ان پټ یعنی موږ ډیټا ان پټ اخلو، یوزر نه اخلو. صحیح ده، نو دي کې ان پټ صحیح راځي. ایکول ټو کله چې کلاس جوړوي، کلاس ابجیکټ جوړوي، دا طریقه ده. ها
دلته کلاس ولیکي دلته ابجکټ ولیکي دیزي کې بیا دا کلاس نوم بیا لیکي یو ځل مثلا سکینر په دیزي کې کوټیشن دی سیستم ډاٹ ان کوټیشن ما خپله نه استعمال کیږي کې کوټیشن نشته سیستم ډاٹ ان ښه دا موږ سره لایبرری دا سکینر دا بلټن لایبرری دا هم یادېږي د درې ځله چې پریکټس وکړي دا خپله یادېږي تاسو ته سخت کاری خو دا اسانه دي ښه سکینر موږ سره صرف کانسیپټ یاد وساتی اول کې کلاس راځي بیا د هغې ابجیکټ راځي بیا ایکول ټو اپریټر راځي هغې نه بس بیا د کلاس نوم راځي او دننه هغه فنکشن ته کال کیږي کوم فنکشن ده چې موږ استفاده کوو سیستم ډاٹ ان دا موږ سره ان موږ سره فنکشن دی انپوټ اخلي صحیح ده خلته ما ته ایرر راغی ایرر ځکه راغی چې کلم ته جاوا کې کوم نوې کوډ کې بلټن کوډ استعمالې به داغي لایبرری دا خامخا امپورټ کړی وي کنه امپورټ بیا کار نه کوي لکه مونږ چې په سی پلس پلس کې لیکو آی سټریم صحیح ده انکلود آی سټریم دا چې د لایبرری دا دلته به هم انکلود کې ها لایبرری فلانا نه انکلود تاسو ته کتل شي دا ځای بالکل خالی ده صحیح ده دلته به کلیک وای دی باندې دلته مونږ ته وی کریئیټ کلاس سکینر پیکج دا نه صحیح مونږ دي چې کوم ځکه غلطی کړی ده بد مونږ ته لایبرری راشي سکینر سپیلنګ خو بنره غلط کړی سکینر انپوټ سکینر اس مونږ سره غټ دی بالکل صحیح سیستم ډاٹ ان خاله لایبرری نه امپورټ کیږي موږ مجبور چې خپل امپورټ کو امپورټ سکینر ډاٹ یو ٹی آی ایل ایس چې هم دا لایبرری ده که بل سکینر انپوٹ خاطر تک ہم لائبریری کی ماں سے مسلخ کاری خاطر گورم یا بول پروگرام انپوٹ کوم کاغی کی ماں دا استعمال کرے ڈائریکٹ پرائش کینسل اپن پروجیکٹ plus double jaws light netbeans project login form student management system collection so, import java dot util dot scanner semi colon نن اس غټ راځي دلته ایرر دی ما سره تا کوم د غلی کولې ده سکینر انپوټ سیستم کی کار کوي خا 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 یو ورډ مس کړل دی نیو می مس کړو خا د دې کې مونږ یې صرف یو ورډ مس کړو چې هغه ته نیو ویل کی کله چې مونږ یو کلاس جوړو نو مونږ به نیو کیورډ استعمال کو نیو کیورډ ډیر لپاره استعمالي کی چې دا مونږ سره نوې یو ابجیکټ دی یا نوې سکینر دی چې دې سره مونږ نوې انپوټ اخلو صحیح ده نیو و استعمالو نیو کیورډ می مس کړو ځکه لایبرری نه راتلا خا مثال کدا مونږ سره زل لري کوم دا امپورټ دا سکینر لایبرری اوس ما ته ایرر راکای دې کې چې کلیک وای دې کې راځي امپورټ فار جاوا ډاٹ یو ٹی آی ایل ډاٹ سکینر دا لایبرری د فرست نمبر اپشن مسلې کوي کله دې کې کوم غلطي و سیږي بیا نه درکې دا اپشن صحیح دا هغه وجم دا و چې مانیو کیورډ مس کړو ها مو خدا کارو کو دا بلک دې
دینا بلا ویلی وقت باکو یوزر پا طریقی سبا دیتا ویلی ورکو خواه دا منگ سر نمبر او نمبر ٹو دا دو ویریبل منگ دیکلیر کردی دی منگ غالو چی یوزر نا انپوٹ واقلو منگ خو آلو دی کلاس جوڑ کو لیبری میں انکلوڈ لا و صرف دا کار کول دی دی لان دی اخیر سر کی لیکل دی نمبر نمبر سر سادا یو نمبر دی ایکل ٹو انپوٹ ڈاٹ نیکسٹ خواه دا اس منگ که منگ سر انٹیجر ویلی وی یا ڈبل دی دا نمبر ٹائپ کی رازی خواه نا دلتا سو لیکلشن ڈاٹ نیکسٹ اینڈ دا مونږ سره بیا انٹیجر ویلیو اخلی یعنی نمبر اخلی مونږ سره دا چې کوم دی دا نمبر دا خدا ویریبل دی صحیح دا ویریبل نوم دی دا می برابر کو دا انپوٹ انپوٹ دا ابجیکٹ دی چې کله دا کلاس ابجیکٹ جوړ شي بیا مونږ کلاس هر ځای کې نه استعمالو سکینر سکینر هر ځای کې نه استعمالو دا داغي ابجیکٹ استعمالو دا مونږ سره ابجیکٹ دی دا ابجیکٹ ما واغستو انپوٹ دا تمه ډاټ اپریټر ولګینو یعنی انپوٹ ابجیکٹ ذریعہ سره ما نیکسٹ اینڈ میتھڈ ته ایکسس وکړو صحیح دا بخپل راځي مثال کې تا دا صحیح وي دته لګولې شي انپوټ ډاټ به دې کې ډیر زیات میتھډ دي دا ټول تا سره راځي نو موږ به استعمالو نیکسټ د کې انټ صحیح دا انټ چې موږ سره استعمالي کې دغه لپاره انټیجر ویلی سپورټ کول لپاره فلوټینګ ویلی لپاره به ډبل استعمالي صحیح ډبل هم استعمالو دې باندې کلیک کا دا به ډبل سپورټ کوي ډبل ویلی به تنه اخلي یعنی فلوټینګ پوینټ ویلی به تنه اخلي صحیح دا خدیزه کې یو دنه میسج ورکوم انټر فرست نمبر یعنی فرسٹ اینڈ نمبر مونږ سره انٹر کا هغه به انٹر کی بیا دې چې بل میسج ورکوم سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ انٹر سیکنڈ نمبر دویم نمبر انٹر کا ہاں دویم نمبر انٹر کول لپاره موږ سیم پروسیجر دی موږ به دا نمبر ٹو لیکو دی نه صحیح دا ویریبل به لیکو نمبر ٹو ایکول ٹو ان پٹ موږ ابجیکٹ بس ابجیکٹ به هر ځای سیم وي ښه ابجیکٹ نه چینجیږي ڈاٹ نیکسٹ کدام ڈبل وی نو ڈبل اغستلی شي ڈبل واخلی سیمی کانو لگاوی صحیح ده دا موږ سره اوس دو ویلی واخلی یو به نمبر 1 د پاره اخلی یو به نمبر 2 د پاره اخلی به باغه خپل مینز کی دیزی کی موږ ڈیویژن کړه کنه ڈیوایډ کیږي با کریزی کی تا ار اپریشن کړه هم حساب سره ودا کار کی یو موږ ته په سکرین باندې ما ډیسپلی کیږي پروگرام رن کای خلاص دما ته وی انټر فرست نمبر وس موږ نه یوزر نه انپوټ اخلی فرست نمبر انټر کا مثال زور کوم 11.5 یا 6 دا فرسٹ نمبر شو سیکنڈ نمبر انٹر کا سیکنڈ نمبر مثال ورکوم 13.5 صحیح دا انٹر وهم ما دا وی ایڈیشن اپ ٹو نمبر دا کوم میسج غلط لکھلے دا بے ڈویژن شی صحیح زکا دا ڈویژن من کو 0.8529 را لے زکا چې 11.6 چې ڈیوائیڈ کی په 13.5 بنم دا حساب تی راځي صحیح دا کول شي دا ڈویژن کای بیزی کې صرف دا چینج کې ڈویژن اف ٹو نمبر صحیح دا تو دې طریقې سره موږ یوزر انپوټ اغستل کی صحیح دا یوزر انپوټ هم دې طریقې سره اغستل کی دغه کوم مشکل نشته جاتا کول دا خو موږ صرف دغه لپاره ډیویژن د لپاره غوښته ده درې نور سره والی او درې وړاندې ها او د سیم کولای شي مثال په توګه دا زه کاپی پیس می کو سمیکرن می ولګو ډیوایډ کو مینا وړم چې ضرب شي صحیح ده اول سر کې به موږ سره دا ډیویژن دا میسج به بدل د ډیسپلیس کې دیز نه بل لري کې دا میسج صحیح ده ته دی لاندې به پلیس کې چې اول سر دا سټیټمنټ رنج دا ته ډیسپلی کې په دې چې کوتا ډیویژن ملټیپلیکیشن کړه کاندا میسج به دې نه کاپی کا لاندې پیسټ کا خو دې کتاب بدل کا ملټیپلیکیشن ولي کا ملټیپلیکیشن صحیح ده اوس دا کرن کی په یو کې به دا ډیویژن خای بلکې به ملټیپلیکیشن خای مثلا نا غا انٹیجر ڈیٹا ٹائپ یوزر ڈکلیئر کی بار بار نہیں کی صحیح تھا 10.5 میولی کو دلتا میولی کو 11.5 یا 6 دام سره په یوځی کې ډیوایډ شو یوځی کې ملټیپلای شو صحیح ده نو کولای شي چې یو ویریبل نه ډیر ځینو کې फायदा واخلي او تا باندې ډیپند کی ته لوجیک څنګه جوړه میسج کوم ځکه ډیسپلی کې صحیح ده ها موږ اوس کار کوو کنډیشنل سټیټمنټس باندې کنډیشنل سټیټمنټ ته ویل کیږي مثال به توګه یو کنډیشن لګاو کچر دا کنډیشن موږ سره صحیح شي بیا دا کار وکا یعنی یو پروګرام یوځی کې ریسټریکټ کوو یعنی ودروي تر څو چې کنډیشن نه کتلې مخ کې بنځي لکه چیک پوینټ غونډه کې د پولیسان چې بلاره کې ولاړې دان تا ودروي تلاشي دی اخلي به دې پری دي دا غشان دي دا هم دا غشان دي سات دي سټیټمنټ هغه پوری ودروي تر څو چې کنډیشن سټیسفای شوی نه وي که سټیسفای شو انسر ورکوي کنه شو بیا فالس دي صحیح ده خا په دې کنډیشنل سټیټمنټ کې موږ سره لوجیکل اپریټر استعمالیږي لوجیکل اپریټر هغه ته ویل کیږي مثال په توګه اینڈ ناٹ
دا لوجیکل اپریٹر دی مونږ سره صحیح ده دغه شان دی کې مونږ سره یو بل اپریٹر چې هغه ته گریټر دین لیس دین ایکول ټو دا اپریٹر هم استعمالیږي نو مونږ دلته غواړو چې یو ورکوټه باندې کیلکولیټر کانسپټ امپلیمنٹ کو صحیح ده کیلکولیټر ټایپ کانسپټ امپلیمنٹ کو خدا پروگرام ضرورت نه لري دا بوران کو ها مونږ ته وایو اف کنډیشن لګو سیم سی پلس پلس کې څنګه چې اف کنډیشن لګول تم سیم لګي صحیح ده ہاں ایف کنڈیشن کی منگور توائیو کا چیرتا مثال نمبر خاتی جی کی زیو بلوی ریے بل اخلم ہاں ایس اوٹ ہاں یو زیڈ کنٹرول زیڈ خدا ویریبل دی امدی زی بانی ویزه کا ان پټ دی اغه کی مین پټ اخلو دی کی مخلو خبردار چې مدته موجود وي صحیح ده خدا خو موږ سره فرست نمبر انټر شي اغه نه پس بیت اپریټر انټر شي مثلا پلس کول غواړي ماینس کول غواړي ضرب کول غواړي ډیویژن کول غواړي اغه اپریټر بیت انټر شي اغه نه پس بیت دویم نمبر انټر شي صحیح ده نو دیږي کی موږ کولای شو یو بل ویریبل واخلو چار په نامه باندې اپریټر خا اپریټر مو واغستو اپریٹر بہو لگو اپریٹر ایکول ٹو ان پٹ ڈاٹ نیکسٹ ڈاٹ چار ایٹ زیرو خادی بانے کوئی کم جدہ ماسے ہو لکھل پلیز کی اسٹیٹمنٹ لکھو میں پلیز انٹر اپریٹر ہاں دلتا ما چار واغستو دا اپریٹر چھے دا میں چار واغستو یعنی کریکٹر ٹائپ میں واغستو کریکٹر ٹائپ کے منگ سر یو ویلیو سب کی گئی صحیح دا او یو ویلیو منگ زکا غوالو مثلا پلس منگ سر یو ویلیو دا مائنس یو ویلیو دا ضرب یو ویلیو دا تقسیم یو ویلیو دا صحیح دا مجھے کم زکی یو چیز استعمالی کی بیداغ دا پردہ سے اپریٹر والے چھے یو سائز سپورٹ کئی صحیح دا دغه شانتی دا موږ سره یو سائز سپورٹ کوي به مرتویل چې اپریټر موږ سره انټر کا اپریټر مې برابر کو ابجیکټ ذریعے سره مې ان پټ دی یوزر نه ان پټ واغستو نیکسٹ مې ولګو نیکسٹ دو بریکټس دی بیا هغه کې ډاٹ 480 دی د دې دا مطلب دی چې ما سره صرف یو ویلیو واخله 480 دی پر استعمالي چې صرف یو کریکټر د نه واخله صحیح ده 4 د پاره بیا دا استعمالي انټیجر د پاره موږ نیکسٹ انټ لګو ډبل د پاره نیکسٹ ډبل لګو د سټرینګ د پاره نیکسٹ لائن لګو صحیح ده هر یو لپاره خپل خپل دی خو چار لپاره دا استعمالیږي صحیح ده ډاٹ 480 ښه اوس موږ فیصله کوو په دې اپریټر په بیس باندې صحیح ده موږ غواړو اپریټر بیس باندې فیصله وکړو مثلا که اپریټر د پلس برابر شو پلس وکړه که ماینس برابر شو ماینس وکړه که ضرب برابر شو ضرب وکړه صحیح ده نو موږ دې په بنیاد باندې فیصله کول غواړو موږ به دې ځکه ولیکو اف اپریټر ویریبل واخلو کدا ما سره چیرته مثال پلس برابر شو سنگل کوٹیشن کې ځکه باندوم چې 4 دی 4 موږ سره سنگل کوٹیشن سپورٹ کوي صحیح ده که سټرینګ وبې ډبل کوٹیشن کې بند صحیح ده خادیز کې موږ لیکو کا اپریټر موږ سره برابر شو خادا یو سین یو کوٹیشن مې لګول دا به ډبل شي صحیح ده موږ سره دوه قسمه اپریټر دی یو ته اساینمنٹ اپریټر ول کی یو ته کمپیریزن اپریټر ول کی صحیح ده دا اساینمنٹ اپریټر دی دا ایکول ٹو دلته لګو دا مطلب دا دی دا ویلیو را واخلہ په دې نمبر کې واچو دې دا مطلب دی او دې ډبل اپریټر دا مطلب دی ډبل ایکو ټو چې ولګوي یعنی دا اپریټر کې چې کومه ویلیو موږ ورکو دا پلس برابر ده کومه ماینس برابر ده دا موږ سره کمپیر کوي یو بل سره مقایسه کوي چې دوه برابر دي کنه دي برابر ډبل اپریټر چې کله ولګي ایکو ټو صحیح ده دا کمپیریزن د لپاره استعمالیږي خا اف کنډیشن کچې ته دا موږ سره د پلس برابر شي خو اسانه خبره ده ته تو لیکا اس یو اوټ ایډیشن اف ټو نمبرز آر مثلا دی ایڈیشن موږ سره چې پلس پاس کو تا نمبر کم یو کې پلس شوی نمبر 3 شته کنشتا کا مجبور دلته یو لیکو یو نمبر 3 ډیکلیئر کو ډبل دې سره به ډیکلیئر کو دا به کاپی کو دلته به پیسٹ کو دا به نمبر 3 کو خادیج کې ویلی کو ڈبل ڈبل ضرورت نشتا سادہ نمبر 3 بولی کو نمبر 3 موږ سره برابر دے خط دی بالکل ضرورت نشتا بیا کنسپٹ نورم کمپلیکس کی آسان کار وو خا کچر ته موږ سره دا وی چې ایڈیشن اپ ٹو نمبرز یعنی پلس اپریٹر ریتن کی نو نمبر 1 را واخلا دا موږ سره پلس کا نمبر 2 سره
صحیح ده په دې کې ماته ایرر راکای تاسو د ښکاری ته ایرر راکای ایرر زکه راکای و دې کې دو پلس اپریټر استعمال شوی دی کم پروګرام کنفیوز دی کم پلس اپریټر موږ سره استعمال شوی دی ایډیشن د لپاره او کم کنډینیشن د لپاره استعمال شوی یعنی کم یو موږ سره د لپاره استعمال شوی تاسو به کولای شئ بریکټ دلته ولګوي او د لاس کې هم بریکټ ولګو صحیح ده خادیزی کی کمزی کی مسنگ میں منسرا کاما مس کٹے گا نہ کامی ضرورت پہنچ تھا ہاں یہ بریکٹ میں بل مس کرے دے ہاں دیزی کی منگد سے کارو کو ڈائیو پلس ہمیں دیر پارا وہ لگو چدا نمبر ٹو کی کما ویلیو راشی اگر منگتا شو کی صحیح ده هغې دپاره شو دپاره دا پلس لګېدلې دا یو صحیح ده او دا مینځ کې چې کوم پلس لګېدلې دا دې لپاره لګېدلې چې نمبر ون او نمبر ٹو چې دې خپل مینځ کې جمع کړي صحیح ده نو چې کله دو پلسونه په یو سټیټمنٹ کې راځي تاسو مجبور چې بریکټس ته کار واخلئ که بریکټس ونه لګوي بیا پروګرام تاسو ته صحیح انسر نه درکوي ایرر درکوي صحیح ده نو دا ښه طریقه ده چې یو پلس صرف دلته ولګوي نور پروګرام کې چې کوم ایډیشن اپریټر استعمال شوی هغه دننه دې کې ولګوي صحیح ده ښه دا خو یو کار شو که چیرته پلس شي نو موږ ته به دا سټیټمنټ ډسپلے کی مثال که ماینس څوک وهي بیا د هغې دپاره باید کنډیشن جوړ کړو صحیح ده کولی شئ ایف نه کار واخلئ که ایف لګوي هم ښه خبره ده که ایف نه لګوي ایل زیف لګوي هم ښه خبره ده کوم چې تاسو خوښ وي مثلا ایل زیف لګوي صحیح ده مثلا اپریټر ایکول ټو ماینس صحیح ده که چیرته مثال د اپریټر موږ سره د ماینس برابر شي څه کار وکړه همدا کاپي که دا سټیټمنټ دی ځینه مکمل کنٹرول سی کنٹرول وی صحیح ده په دې ځکه دا صرف ماینس کا بس صحیح ده صرف موږ ماینس ښه دلته به ایډیشن چینج دلته به ولیکو سبٹریکشن دا موږ سره سبٹریکشن دی یعنی منفی کی یو بل نه ښه دې ځکه تاسو وګورئ دې کې ما یو څو شیان استعمال کړل یو خو مې ایف کنډیشن استعمال کو او بل مې ایل زیف استعمال کو صحیح ده دا دواړه موږ سره دې طریقې لپاره استعمالیږي کله چې ته یو ایف ولګې او تا سره بل چوائس هم وی چې هغه کې به هم کنډیشن راځي نو هغه لپاره به ایل زیف لګي صحیح ده او بل دې چې ما اپریټر استعمال کوي هغه ته ویل کی کمپیریزن اپریټر صحیح ده ایکول ایکول ټو مطلب دا کمپیریزن اپریټر ده کلس دین گریټر دین ولا کوم هغه هم کمپیریزن اپریټر کې راځي صحیح ده دا اپریټرز می ولا کول پدې کې او دا ایل زیف کنډیشنز مولا کول ها دا خو دویم نه پاره شو دریم نه پاره هم دا سیم کاپی کوي دي زینا کاپی کوي دلته پیسټ کوي پدې ځکه ماینس وران کې ضرب ولګوي دلته هم ضرب کوي سبٹریکشن وران کې ملټیپلیکیشن ولي کوي خادي ځکه صرف لوجیک دی خان نور خاص ځی خاص کار مانه دی کړل ساده می دا وی چې دا پلس کا برابر شو دا کارو کا ماینس برابر شو دا او کا ضرب برابر شو دا کارو کا صحیح ده همدا سیم ټو سیم کاپی کوي دلته پیسټ کوي ډیویژن د لپاره هم کوي صحیح ده که تقسیم برابر شي موږ سره دلته هم تقسیم کوي په دې ځکه ډیویژن ولي کوي ښه یو دانه ایلز به اخیره کې ولګو ځکه زمونږ هغه کنډیشنل ټول پوره شو کنډیشن خلاص شو نو اخیره کې به یو ایلز دې لپاره ولګو کې دې شي څوک پلس نه پلس انټر کې نه ماینس انټر کې یو بل داسې اپریټر وایي چې هغه موږ سره موجود دی کې نه وي بې طاقته صرف یو میسج وکړي چې رانګ اپریټر دې انټر کو صحیح ده پروګرام ښه کولو لپاره صحیح ده ښه پروګرام به رن کو ښه موږ ته اول کې موږ نه غواړي چې فرسٹ نمبر چې دی هغه انټر کا فرسٹ نمبر مثال زه وایم چې ٹین زه غواړم چې جمع شي یا ٹین پوائنٹ فائیو ځکه موږ ډبل اخیستې ډبل کې بیا پوائنٹ راځي ښه ٹین پوائنٹ فائیو چې دی دا موږ سره جمع کا خل دما ته وایي اپریټر انټر کا اوس اپریټر نمبر دی که ما پلس انټر کو پلس کیږي با که ماینس انټر کو ماینس کیږي با فیصله د اپریټر بیس باندې کیږي صحیح ده اپریټر بیس باندې فیصله کیږي موږ سره پلس میں انٹر کو اور بے میں ور کو 10.5 مونگ سر جواب رہا کو 21.0 زکا 0.5 مونگ سر یو جوڑی گی اور دا 10 دا 20 جوڑی گی نو 21.0 مونگ سر آنسر رہا لے دا کا شاندی دا پروگرام بیا رن کئی دیزی کی مونگ ور کو مثال 10 دلتا زوائم ہوتا مائنس کا مائنس اپریٹر میں انٹر کو ہور تا وائم 10 لس نش لس مائنس کی صفر جوڑی گی صفر اشاریہ صفر کنڈیشن نم گورے تو سبٹریکشن آف ٹو نمبرز آر دا تو دا کیلکولیٹر کا کنسیپٹ دے جکم بیس بانے من کیلکولیشن کو آ کنسیپٹ دیزی کیوں تاسو امپلیمنٹ کو لے شی صحیح دا دا
دا پلس چې دا موږ دغه لپاره نه استعمالو جمع لپاره نه استعمالیږي دا پلس صرف دې لپاره استعمالیږي چې دا موږ صرف شو کا په سکرین باندې لکه مثال تاسو ته مخ کې ویل چې سی آؤٹ موږ کله لیکو پروګرامینګ کې مثلا زه ولیکم احمد دلته زه غواړم دی احمد سم ما سره یو ویریبل هم ډسپلی شي زه بیا ډبل داسې لګوم کنه او بیا دې کله کله ما اینڈ لائن لیکو نو اینڈ لائن د دې مطلب دا و چې دا احمد هم سب سکرین باندې ډسپلی کاو دا نیکسٹ لائن ته هم لاړ شه یعنی په یو سینټینس کې دوه کار وکړه صحیح ده چې جاوا کې چې کله وتوي چې یو سینټینس کې دوه کار وکړه مثلا دا موږ ته په سکرین باندې ډسپلی کا او دا هم موږ ته وښایا نو دوه کار چې کله د جاوا نه ته غواړې ته به پلس آپریټر استعمالې دا بریکټ بیا نه لیکي صحیح ده د دې بریکټ دې چې کې جاوا د پاره پلس دی صرف دا یو ډیفرنس دی صحیح ده پلس موږ دې لپاره استعمالو کپلا سونه لګي به ایرر درکې به د شي کولې دوه آپریټر دوه کار په یو ځل وکړي دا موږ ته ایرر راکې صحیح ده به نه شي کولې خا نور چې سمرم کنډیشن دی دا ټول کار کوي ځکه چې دوه کنډیشن کلم کارو کینو پویږي چې دا نورم دا غشان دی ځکه سیم کانسپټ دی نورم دا غشان دی کار کوي ډیویژن بم کیږي ملټیپلیکیشن بم کیږي او مثال په توګه موږ کدا رنګ اپریټر انټر کوچ دا کار کوي کنه کوي نو دې لپاره مثال زه وایم لس اپریټر کې زه مثال په توګه زه ورکوم ایکول ټو خو موږ نه دی اغېستې پلی کنه مثال په توګه ایکول ټو می ورکوم دلته ورکوم 10 ماته وی رنګ اپریټر صحیح ده یا دا موږ سره شته نه په سیستم کې دا پروګرامینګ چې دی کې بتاسو هر یو کنډیشن ته ګوري هر یو حالت ته ګوري مثال په توګه موږ سره یو کسٹمر رته او ته سافټویر جوړ کړی دی ته به د کسٹمر له لحاظ سره سوچ کې کی دیش ډیټا صحیح انټر کی جواب به صحیح راوځي که غلط انټر کی بیا بیا صحیح جواب ته راوځي نه به دا ته یو میسج ورکړي چې دا ډیټا غلط ده صحیح ده مثلا تا یو فیلډ جوړ کړی باکس ته جوړ کړی هغه کې ته انټیجر ټایپ ویلیو سپورټ کوي یعنی انټیجر به دلته کسٹمر ورکی او هغه کې هغه سټرینګ ویلیو ورکی نو سټرینګ خو سټرینګ کلم نه جمع کیږي انٹیجر ویلیو جمع کی گا نا نو هغه به موږ سره تل کار نه کوي به دغه ته میسج ورکړی شي چې دلته صرف انٹیجر ویلیو سپورټډ دا سټرینګ ویلیو نه دا سپورټډ صحیح ده دا موږ سره سافټویر کې دا مسله ډیره زیاتې راځي موږ چې څومره پروجیکټ جوړو اکثر مسلې به کې همدا وي صحیح ده موږ سیستم یو شان جوړ کړی خو کسٹمر ته بل غونډه کې فائدہ اخلي ځکه هغه په سیستم نه پوي هغه اول زر دی دا نو هغه چې موږ پوي کو یو میش پیلې کی بیا صحیح ده نو دا شان دي تاسو بيد مخ کې نه مايند جوړ کې چې کله موږ سافټویر جوړو بيد هر لحاظ سره موږ سوچو کو سافټویر باندې هغه سافټویر بیس دي چې د هر پرابلم سولوشن پکې موجود وسی صحیح ده خانن موږ همدا کارو چې څنګه موږ وکولای شو یوزر نه انپوټ واخلو دا یوزر نه انپوټ طریقه ده سکینر به استعمالوي صحیح ده همدا به یو ځل لیکل کیږي بیا داغې بنیاد باندې ابجیکټ په ذریعہ باندې تاسو کولای شئ چې هر قسمه ویلیو غواړي انپوټ یوزر نه اغستلی شئ صحیح ده او بل موږ دا کار وکړو چې څنګه یو کالکولیټر جوړ کړو د ایف کنډیشن په بنیاد باندې صحیح ده پلس اپریټر بنیاد باندې موږ څنګه فیصله وکړو مائنس باندې څنګه وکړو ضرب باندې څنګه وکړو ایل زیف او دا مختلف شیان ما جوړ کړو تاسو ساسو ټاسک به دا وي چې لاړ شئ کور ته یا کدلته کوئ مشکل نه لري په دې کې تاسو کوشش وکړئ چې سټرینګ ویلیو واخلي دنه صحیح ده مثلا تاسو څنګه کولای شئ سټرینګ ویلیو ورکړئ یوزر ته صحیح ده مثلا زه دلته یو دغه جوړ کړئ مینیو غونډه کې جوړه کړئ چې سیستم ډاټ موږ سره سټوډنټ نیم انټر کړئ پلیز نو ته به سټرینګ ویلیو واخلې سټوډنټ نیم واخلې صحیح ده دغه شان دي که ته چیرته وې چې مثلا زمونږ فادر نیم انټر کړه دغه شان دي نو ډیټیل اډرس انټر کړه نو هغه ټول چې سټرینګ ټایپ دي نو موږ څنګه کولای شو دغه ما انټیجر او ډبل دا شین واغستل سټرینګ ویلیو څنګه واغستل شو طریقه سیم ده میتھڈ سیم ده صرف موږ سره دلته نیکسټ دیزی کی چینجز راځي صحیح ده که ساده نیکسٹ ولا کې سټرینګ ویلیو موږ سره سپورټ کوي صحیح ده دوه طریقې دي سټرینګ ویلیو ښه در ته خیمه تاسو سره پریکټس وکړي که تاسو نیکسٹ ولا کوم دا هم سټرینګ د پاره استعمالیږي ډاټ نیکسٹ صحیح ده ما ځکه ایرر راکې چې ځکه دا انټیجر ټایپ ویلیو د ما نیکسٹ ولا کوم صحیح ده دیزی کی دام استعمالیږي سټرینګ ویلیو اغستلو د پاره یو بل دغه ته ویل کی نیکسٹ لاین دام استعمالیږي د سټرینګ ویلیو اغستلو د پاره صحیح تاسو به دوه سرچ کړئ چې کوم یو ښه فائدہ درکې هغه به استعمال همدغه ټاسک دی په دې باندې کار وکړئ چې څنګه موږ یوزر نه سټرینګ ویلیو واخلو صحیح ده